بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نننی ویډیو لیکچر کې به موږ بحث کوو یوزز اف آی آر سپیکټروسکوپي. د آی آر سپیکټروسکوپي به یوزز سوي او بل آی آر سپیکټرم چې کوم دی په دې باندې به بحث کوو. اول یوزز اف آی آر سپیکټروسکوپي وایي. یوزز اف آی آر سپیکټروسکوپي کې اولنی نمبر چې زموږ سره کوم یوز دی ډیټرمینیشن فار فنکشنل. آی آر سپیکټروسکوپي موږ مینلی د چا لپاره یوز کوو؟ for the determination of functional group. زموږ سره یو ارګینیک کمپاوند دی، په دې ارګینیک کمپاوند کې کوم ټایپ اف فنکشنل گروپ موجود دی، د دې د ایډنټیفیکیشن لپاره د دې د ډیټرمینیشن لپاره موږ آی آر سپیکټروسکوپي څه کوو یوز کوو. دویم نمبر پوینټ سره ډیټرمینیشن اف ارګینیک کمپاوند. موږ په ډیټرمینیشن اف ارګینیک کمپاوند کوو چې آیا زموږ سره د ارګینیک کمپاوند کوم یو ارګینیک کمپاوند دی، کوم ټایپ اف ارګینیک کمپاوند دی، کاربونیل دی کنه بل یو دی. دریم نمبر پوینټ دا دی چې موږ په پرسنټیج کمپوزیشن اف ا میکسچر، زموږ سره یو میکسچر دی، په دې میکسچر کې پرسنټیج کمپوزیشن په موږ څه کوو، دا موږ میجر کوو. پرسنټیج کمپوزیشن خو پیژنې کنه چې آیا زموږ سره یو کمپاوند دی، په دې کمپاوند کې زموږ سره هایدروجن الیمنٹ په پرسنټ کې څومره دی، اکسیجن الیمنٹ فار ایگزامپل په پرسنټیج کې څومره دی، دا د دې په موږ څه معلومو، د دې په موږ پرسنټیج معلومو، دا چا د یو میکسچر په موږ پرسنټیج معلومو. Point number 4 زموږ سره سنی use to detect the impurity. د impurity د ډیټیکشن د لپاره موږ هم څه کوو، د آی آر سپیکټروسکوپي دا یوز کوو. څنګه impurity؟ لکه فار ایگزامپل زموږ سره یو کمپاوند دی او زموږ سره یو میکسچر دی، په دې میکسچر کې زموږ سره دوه ټایپ اف کمپاوند دی. فار ایگزامپل زه وایم چې زموږ سره یو دی، یو زموږ سره دی الکوهل دی، څوک دی زموږ سره، یو زموږ سره الکوهل دی او بل زموږ سره پکې څوک موجود دی، بل زموږ سره پکې موجود دی کیټون موجود دی. څوک موجود دی؟ کیټون موجود دی. نو که فار ایگزامپل موږ دلته دا خبره وکړه چې یوز ټو ډیټیکټ امپیورټي، په دې کې به موږ د دې دغه څه کوو، امپیورټي دغه کوو چې آیا زموږ سره په دې میکسچر کې کم ټایپ اف دغه دی، کم ټایپ اف څه کمپاوند دی، نو د دې امپیورټي به پکې موږ څه کوو، د دې ډیټیکشن به پکې موږ کوو. پوینټ نمبر 4 مقصد دا دی. امپیورټي خو پیژنې کنه چې آیا زموږ سره په دې میکسچر کې امپیورټي موجود ده، ځکه چې میکسچر وي نو امپیورټي به خامخا وي. ټیک شو؟ ها بل زموږ سره پوینټ نمبر 5 سره پروګرس اف کیمیکل ریاکشن. د یو کیمیکل ریاکشن په موږ پروګرس معلومو چې آیا زموږ سره یو کیمیکل ریاکشن څومره حد پورې تللی، زموږ سره یو ریاکشن دی دا کم سایت ته تللی دی، ته موږ څه وایو، ته موږ پروګرس وایو. نو په دې باندې به موږ ډیټیکشن اف څه چل کوو، په دې باندې موږ ډیټیکشن اف کیمیکل ریاکشن چې کوم دی د هغه په موږ پروګرس معلومو. دا زموږ سره 5 یوزز شو د چا، د آی آر سپیکټروسکوپي. اوس آی آر سپیکټرم که فار ایگزامپل زه تاسو دا ویم ما داسې یو سامپل راواغسو او د دې سامپل نه زه څه پاس کوم، د دې سامپل نه زه آی آر ریډیشن پاس کوم، څه پاس کوم، آی آر ریډیشن پاس کوم. د آی آر ریډیشن په بیس باندې، د آی آر سپیکټروسکوپي په بیس باندې موږ د دې ججمنټ کوو، د دې سټډي موږ کوو. نو چې کله موږ د دې سټډي کوو نو د آی آر ریډیشن به راشي، د آی آر ریډیشن به په سامپل باندې ولګي. چې کله په سامپل باندې لګي دا سامپل به څه ویولین، څه ویو نمبر، څه فریکوینسي څه کوي، دا ابزارف کوي. چې کله دا ابزارف کوي نو موږ ته به یو پیک راځي، د هغې پیک نه به موږ څه کوو، د هغه پیک نه به موږ میجر کوو چې آیا دا پیک زموږ سره د کم کمپاوند دی. دلته موږ یو کمپاوند اخیستی دی، د هغه نوم دی ایتانول. څه نوم یې دی؟ ایتانول. دا زموږ سره ایتانول کمپاوند دی. د ایتانول کمپاوند دا زموږ سره سره دا زموږ سره د هغې یو سپیکټرم دی. نو ګورئ دلته زموږ سره څه شوی دی، په دې پیک باندې زموږ سره او ایچ ډیټیکټ شوی، نو د او ایچ به ځان له یو خپل ویو نمبر، ټیک شو، په هغه ویو نمبر باندې، په هغه ویو نمبر کې به څه وي، خو دا ویو نمبر ما تاسو ته ویلي چې دا په یا مایکران کې یا په پر سنټي میټر کې، نو دلته به زموږ سره ابزارپشن شي. بیا د او ایچ چې کوم دی دا فردر دلته بل یو پیک راغلی دی، نو چې بل یو پیک راغلی دا زموږ سره څوک دی، sp3 هایبریډایزیشن والا کاربن، sp3 والا ایټم دی. نو څوک دی؟ کاربن دی. مقصد دا نه چې دا او ایچ چې کوم دی دا فردر اټیچ شوی دی چا ته، sp3 ته. sp3 مقصد څه دی چې دا فردر څه ته اټیچ شوی دی، دې فردر زموږ سره sp3 هایبریډایزیشن. ها دلته بل زمونږ یو بل پیک راغلی، د دې بل پیک نه هم موږ ته دا معلومیږي چې زموږ سره څوک دی، دا کم sp3 چې کوم دی او ایچ ته اټیچ شوی دا زموږ سره څوک دی، دا ch2 دی.
دا زموږ سره څو دی CH2 دی نو ګورئ د OH ګراف راغی د OH ګراف نه بعد زموږ سره دا کم sp3 چې کم کاربن دی دا کم یو کاربن دی CH2 دی نو دا CH2 دا غي پیک دی نو دې بزان له خپل ویولنت وی په دغه خپل ویولنت په دې خپل پیک یو د خپل ویولنت چې کوم دی دا ابزورپشن دا به یو پیک ورکوي نو دلته یو ویلیو لیکلی وي هغه ویلیو نه موږ دا راکړو چې دا زموږ سره CH2 دی sp3 دی خو CH2 دی ٹھیک شو بیا فردر زموږ سره سوي دا کاربن اکسیجن په منځ کې ډبل بانډ دی څه د کاربن او اکسیجن په منځ کې بسوي سنگل بانډ ډبل بانډ نه سنگل بانډ هم دا موږ ظاهر کړی خو د دې نه بعد بیا زموږ سره څه اډیچ کی دلته به یو بل پیک راځي چې هغه پیک به زموږ سره بل سره راځي هغه پیک به بیا زموږ سره فردر دلته راځي چې دلته زموږ سره فردر CH3 اټیچ وي بل sp3 دی خو دغه sp3 زموږ سره څوک دی دا زموږ سره CH3 دی نو د CH3 به ځان له پیک راشي د CH2 به ځان له پیک راشي د OH به ځان له پیک راشي بیا د OH چې کم دی دا چاته اټیچ CH2 دا اټیچ دی بیا د CH2 فردر چاته اټیچ CH3 دا اټیچ دی نو دلته به زموږ سره په دې سپیکټرم کې داسې مختلف قسم پیک راشي داسې پیک راشي نو دغه پیک نه به بیا موږ دغه کوو چې آیا د OH د چا سره اټیچ دی نو OH اټیچ دی د کم کاربن سره د sp2 سره اټیچ دی sp سره اټیچ دی sp3 سره چا سره اټیچ دی نو هغې نه بیا موږ سټرکچر دا څه کوو سټرکچر ډیټرمینیشن کوو دا زموږ سره څه دا زموږ سره IR سپیکټرم یوزز اف IR سپیکټروسکوپي او IR سپیکټرم د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ